نوی ملي کلی دي چې جړی کې بسحر کې ام ماخام باغ خلق جړی کې بسحر کې ام ماخام باغ خلق او بیلی د خپل وجود راي وندام باغ خلق جړی کې بسحر کې ام ماخام باغ خلق او بیلی د خپل وجود هر یو وندام باغ خلق او په خپل خپل چې خپل وجود سوق نشي ودرولې احمد خان کاکا په خپل خپل چې خپل وجود سوق نشي ودرولې او لوبيږي د بل لاس کې مودام باغ وا وا دا بیا ولې ډیر خلک خپل خپل چې خپل وجود سوق نشي ودرولې لوبيږي د بل لاس کې مودام باغ خلق او په چال د زمانه کې سوق وهيږي او خوددار وي ماستر سه وو په چال د زمانه کې سوق وهيږي او خوددار وي دښمن تا چول شي لګام باغ خلق په چال د زمانه کې سوق وهيږي او خوددار وي او دښمن تا چول شي لګام باغ خلق او دا خوار زپلې کام چې د منزل په لور روان کړي اشرف علي سه وو دا خوار زپلې کام چې د منزل په لور روان کړي زمان د لاس نه اخلي تل کې نام باغ خلق او د مور په شان غړلې چې د چا مور نه جبا د مور په شان غړلې د چا مور نه جبا کبي د خپلې جبې احترام باغ خلق او کبي چې څوک زمون په خاوره کرد نه پرتونو بابر جدون سه وو کبي چې څوک زمون په خاوره کرد نه پرتونو جون دې چې وی خاکسار نو وینا ډیر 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 ډیر